فلا يجوز أن يكون حامدا حالا من فاعل يقول لأن قوله وبعض فإن العبد وبعض فإن العبد على ما في النسخة المقروءة عند المصنف صارف عن ذلك وأما على النسخة القديمة الخالية عن هذا الصارف فالظاهر أنه حال عنهم. ولا يجوز أن يكون حامدا حالا من فاعل يقول الذي خير كثير ورك علامتا ور بند کے مولا اشیاء تور نے اللہ رے خیر کثیر ور کے علامتا دوڑان دے نے دا خبر ا پگوتا کڑا چہ دا حامدن دا ابتدی او دے زمین نے سی دے حال دے بل چا ویلی دی چہ دا حامدن دا د یقول د زمیر نه حال نه در چا د زمیر نه حال نه د یقول نه او یقول په صفه نمبر 8 9 10 په 10 کې چې راغلی یقول لما وفقنی الله یقول لما وفقنی الله نو د یقول لما وفقنی الله صفه نمبر 10 لکیر نمبر اوله وې دا هغه د یقول د زمیر نه څه شی دی حال علامہ سے فرمائی ویدل تدور نسخی نی یو نسخہ زمنگ اڑان دے او زمنگ مخیطہ پراتا دا او یو نسخہ بلا نسخہ دا نو کما نسخہ چې زمن اوران دی پراته ده نو د دې نسخې مطابق داسې ممکنه نه ده چې موږ ووایو چې حامدن دی رستو دی یقول نسی شي شي حال درې وجوه سره موږ داسې نشو ویل یعنی درې سوارف دي یو صارف دار چې و بعض فإن العبد فإن العبد د ان په حیث کې رستو څوک دی یقول نو ان تقاضا کوي د صدارت تکلمې چې ان تقاضا د صدارت تکلمې کلام کوي ان تقاضا کوي د صدارت تکلام نو دا چې تقاضا د صدارت تکلام کوي نو حامدن به په دې څنګه مقدم شي ان هوای چې دار سب زمانه روس کوي نو ته چې حامدن دی یقول د زمین نتیجه کې حال او بیا حامدن په چام مقدم شو فإن کې په چام باندې مقدم شو فإن نو ان هو تقاضا کوي د صدارت ته کلام دا حامدن به څنګه مقدم شي په چا باندې نو دار یقول د زمین نه سم نشي کېدلی ویم دا مانا فاسی دیگی مانا ادارا پا حال کون زمان کی چیز حمد وائم دسی مانا بشی و بعدو پس تسمیه او دا حمد او دا صلاتنا پس تسمیه او دا حمد او دا صلاتنا یقولو حامدن دیوی پا حال کون دا دیگی چیز اللہ حمد بیانی نو پس تا حمد ندی حمد وائی دسی مانا بشی اللہ نے جس کو
اختلاف اولا او ثانیت مصداق شیر پل حمز کونه که چه حمد پا جیدی او اللہ تعالی خود جبا نلری نو دا غیر سه جوابون علماء او کردی چه ذکر دا لسان دی مراد تینا اولا مصداق سر او اقول اللہ هم کئی نو مخ که دا دینا کردی که کامل مصداق خودل لی چه مراد تینا مطلق مبدع تابیر دا مراد تینا مطلق مبدع تابیر دا حمد تنا بی لسان دوائی علاقه سی تعظیم درین جواب دار ہے کہ من دا حمد عباد و دا فوازیل دوار ویلے شی دا حمد چا شو دا عباد حمد فا فضائل و فوازیل دوار ویلے شی یعنی حمد او قدیدار ہے کہ حمد دا غف ذاتی و خوبی آن اگر دیتا وائی کہ سڑے سنا پجبا ہوئی فا آغا صفتون کی حمد سیار دا چا کی دا فا آغا نعمتون کے در ایک جارا ہوا دا محمود دا حمد حمد وائی و حمد دا جارا تینا خارج شو لن تعبیرو دا اللہ حم تینا زکا خارج شو چه حم سناتا و مقابل دا نعمت فتونو چی دا موضوع غیر نعمت کی دا دوانو کی رات لیشی حم دا اللہ تعالی سی فتونو دا اللہ پا اختیار کی نیدی او دا غیر نعمت نو پکار دا اللہ سمیعون اللہ بصیرون اللہ شاید اللہ مورید اللہ کریم اللہ لطیف اللہ وزید حمدون نیشی حم دا اللہ تعالی لر اولا اولا اغا فاغ صفتن و اللہ مستحق دے ذات دے اولا پہ اختیار کی زکا چی دا اللہ ذات کامل دے و عظیمی اغا دا اللہ تعالی پہ اختیار کی اول ثانی بین دا اللہ لرحمت دے باغ و نعم اللہ پہ منگا رکھ رہے نو دا اولا مستحق فضائل اختیاری اغا ثانی مستحق فضائل دا اولا مستحق صفت اختیاری فضائل شو دا ثانی مستحق ارادہ مخ کی ارادہ کری او کم شے کی مذبوخ بالعرادہ یا غم مذبوخ بالعالمی او دستانین مذبوخ او کم شے کی مذبوخ بالعالمی اغا حادثی نو کدہ اللہ صفتونا اغا اختیاری شی لبیا با حادث شی او اللہ با محل لچا شی دا حوادث تفصیل دا حمد فدی قول سرا اولا و ثانین فیحتملو دوحان دا احتمال لری دا دیر و طوق کدہ اللہ صفتونا اول یعنی اختیاری خو الاول و اولا اختیاری خودی تاوی کی سریو لولان دے حمد یقون کی پنعمت او بغیر نعمت دوار حمد یقون نعمت دینا نمکن ارادہ کل نفر اللہ اللہ فیحت حمد اولا نو کم شے کی کمال ارادی ہے یعنی ذات ارادی کامل ادا وجد او کم شے کی ذات کامل ادا وجد ادا فرض ارادی کری نو اگر شے مسبوق بلا ادا نمخ کی نشی جاتا ہے کہ عظمت صفات ہی نمخ کی نشی جاتا ہے کہ عظیم حدیث نو ادا وجد استفاد دا اللہ تعالی نا دا صفات دا اللہ تعالی کی اختیاری شربیا و صفات دا اللہ تعالی کی شیشی او حمد اللہ تعالی لرستانیانا حمد اللہ تعالی لرسول وانا خبر چی دا اللہ صفتون اجلیل نافائی یو نقصان دے وانا دا وجہ دا فصفاتو کی دا کمال لے چی دا اللہ تعالی قول نعمتونو دا چی دا اللہ تعالی چی شیشی او جزیل آلائی کی دا دویو نعمتونو دا کی چی شیرے اللتی حقا نعمتونو چی دا جملی دا حقین توفیق دے لتالیف حاضر کتاب دفارہ دا تالیف تا دی کتاب صفات کی خدا دا کمال لے کم تالیف کم دا دی توفیر کی اللہ را کرنے دا پا نعمتونو کی دا طول دا بے نعمت تے و حم صدا تا اولا مجراف فضائل آغا صفتونو کی دا ثانیان مجراف فوادر اول آغا دنینا منکی دا اللہ حمد وائی و آغا تنا خارج خوبیانی نی زکا منکی دا اللہ تعالی کم اول آغا خوبیانی چکلی اللہ تعالی صفتونو بے وائیو خدا اللہ سے خدا اللہ پہ اختیار کی نہیں دی کم ذاتی خوبیاں نہیں دی کہ اللہ سے پتہ نہ اللہ تعالی کی چیز نہ راکڑی نو غبا مسبوق بل ارادہ کم شے کی مسبوق بل ارادہ یعنی ارادہ سے نہ مخ کی یعنی الوجه الثاني کم شے کی مسبوق بل ارادہ اللہ تعالی تعالی لا کثرت ہا ترجو الہی جاد سوال کا جواب اولا و الہی جاد ثانیہ فاہمدو علی کتمین تاسیہ بسور المفتحہ بالتحقیق الفاتحہ الى اخره دا حمد کترا توائیں چھتا اللہ صفتون خوشی شئے ندی نمانوائید توائیم وجہ حاصل اولینا فزیمانا اختیاری دی چھتا بل پہ اختیار کی ندی چھتا اللہ و رحمتون لا تو عطو ولا تفا اختیار کی نئی نشش مار لگی کچھ ابدچا پہ اختیار کی لیکن اس کترا اختیاری عام دی یا دبل پہ اختیار کی یا دبل پہ اختیار کی نئی نو دا اللہ مازی نعمتون اٹیر لوئی کی نبی نو پا دی مانا سری آغا لوئی نعمتون سلو توجورا کوا آغا لوئی نعمتون ہنرم سری
اول کہ اللہ کی صفتونه وای دا صفتونه چې موږ پیدا کړې اگر کدا الله په اختیار کې نه دي استرایي افهام په دنیا کې په دنیا کې اختیار کې نه دي په دې معنی باندې چې شری اختیار دي درېم ایجاد کړه الله کی په اختیار کې نه دي پیدا کړې د اختیار سرورم اتنا فی الاخرت کے پاس اگر کیا بیا من باقی پری اختیاری نہیں من بابدا سیو بیا بدم اللہ تعالی فائل بلا اختیار دے بمر بمر را اللہ منگلش حامدن بحال کون زما کی چیز حمد بیم دا اللہ اول اول زل و ثانی انا او دوائم زل نو آخرت کی انور شادیان خبرید خدا خوشحالی وی چی پرے با خفر و ثانیان عنان سنا ایلی اپا حال کون زمان کی چیز اڑون کے مدواب و دستنا اللہ تا واجد سنا ایلی واجد ایلی نو ذکر دا مشبہ تر دا مشبہی استیار بلکنی دنیا مطمئنی لازم ور سرا عنانی دائی پوری چی خوش مطمئنی مناسب ور سرا ثانیان و کانا مردائی غیان عدید سلو دست و جو مطلب دار اللہ الرحمن الرحیم مطمئن یا غجی پاس حامدن للہ حامد من المستقن فی متعلق الباء اے بسی راہ اتا دیون کتاب حامدن اتنانی قلبی دار لویا خبر تا مطمئن ہے بس حامدن للہ آخرت کے بسڑے سی شئی مطمئن حال غرض شارح اللہ مطلب مدی رحمہ اللہ خود اٹولو نا عبارت سرہ تلور نے عربی کا ولدی لحامدن چه حامدن منصوب کی دنیا دیت اشارہ شیر پا اولا نصب دا پارا او تورو کی متعدد متکتر او افقاف الاخرت دا اولی منصوب دیت اشارہ شیر پا دراغ بی حالو دا اولا نصب دا حال لے او سوال حال قرآنی کریم واری وَإِمِنَا مُسْتَقِلْ فِي مُلَحَلَّكِ الْبَارِ دے حال دے با آغا نور صورت اوکے دا آغا زمیری مستطرن فمتعلق دا جاکی دبار دا اشارہ دا متعلق دا جاکی آغا نوکے خطا سو تماما کن عرض کرے ہوں ثانی متعلق اولا ذات تا بسم اللہ متبرکن مستعینن دے دا متعلقن مستعینن دے حال و افغاد رانیار ہے او نو پیول متعلق بالواسطه فتحش ابتدئ او الحمد لله ابتدئ او سوق نو هر یو کې درس اشاره مخکې راو باسي که رسو راو باسي هغه ځان فاتحه کې هو متعلق په صورت کې هغه متعلق بالواسطه دي کې ټول ته اشاره بسم الله الرحمن الرحيم مثلا اعتبار نو متعلق الحمد لله رب العالمين نو رب العالمين د اشاره شو ته جنت دنیا ته رب متعلق بالواسطه بسم الله متعلق بالبند کر بسم اللہ اکمال شیشان اشتادئو نو اصل کے عبارت دا یو شید رجیر کمال کر لائی ادا سے بتمد ویر کتابا ادا سے رفتر افتر سی ادا سے آنن فانن رسی اشتادئو نو حامل مخی تک حامل رستو کا زکر کی تقریم ما حق ہو تاخیر مفید دے چاہی نو رب الکتاب آٹکے ایسے کرتا و بیا الرحمن الرحمن دیتا الرحمن بسم اللہ سلد ابتدا ندا دا بسم اللہ سلد چاہ ندا اللہ رحمن ولی کدا سلد ابتدا شیر رحم کا حق کے دے چی بسم اللہ نو دادا اگر رحم پر اللہ رکی منگا باقی مشورو کم خلق رحمان نو رحم بسنگا باقی کم کتاب کی شروع کئی نو مفیان ہی دا حق دے مرکوکتا اولا متکلم پس ضمیر دی غیر فاعل ایجاد ثانیان مالک یوم الدین ابتدی او فعل ضمیر مستقل ہے مالک الکتاب مالک یوم الدین سمانے دن دت نہ تشے او بادشاہ مو ہے مالک تے رچے پنوم دا اللہ ابتدا دی او روح کو پتی دا مالک میدان یوم لا حال کو نہ مالک دی دا اللہ او ہم یوم تم لے کو نہ دی متاجی اثر مالک یوم الدین اللہ مالک تے دورہ دے رچے علامہ ہوا مطلب زمن ایجاد فی الاخرت متعارف عندهم من الجبیہ ایاک نعبد و ایاک نستعین نحو الحمد لله وحمد اللہ دا ابقاء ثانیاں تے پیشے دا اشارہ دا ابقاء ثانیاں دا بدل اللہ دے مولانا جی دے کول خدا دا خبر او کڑا عبادت صورت کیو من تبیا ہمیشہ پیشے رہ کے جنت دے انا سب وجہ ادارہ چ دا پیشے رے حال لو دا حال حق دی کول پیشے دا زمیر مز اپنو قدرن دی کی داغی شروع و آغاز الحمدللہ اللہ علیہ اسی شعر ابتدا دیو سنو کی صرف ایجاد اولت دی شارعی سنو کی بقا اولت دی شارعی سنو کی ویدہ حامدن منصوب دے
الثاني نعم د الله على مخرج عبارت ده توکل تو حامد ده کثرت ده رجوع کی الی ما توکل تو الی با الله ده و ابقا ایجاد ابقا اولا او ایجاد ابقا ثانیا بسم الله الرحمن الرحیم رحمت منگوائی و علی الذی الرحیم فدوانو قسمینو بانی تاسیه ارتداء دواجر ارتداء منتحمد ارتداء ایا یا بسوار الرجوع کم سوار جرم مفتاد ایا یا هو الشيره بالتحميري فجاءت سنه خلقوي ده الرحيم ده بار مشيره في الفاتحه الى الجميل الفاتحه كي اشاره شيره جاتا طوله زي ما دار شرطه وفي الانعام في سوره انعام زي ما خبر دار الحمد لله الذي خلق الرحمن الرحيم جاية وفي الكهف الى ابقى فكر الرحيم مفول لحضورة يجعل له عواجة قيمة هذا ذكر ذلك أنا زمير مستكينة نتيجة دي پیغمبر تاسو دغه کوي کنا طريقة اتباع کوي غرض ده علامة تفضل سوال ده ابقاء اشارة ده حاصل ده سوال ده وفي التباع الى الإيجاد او في التباع جاتا اشارة ده جي حامدا لله تعالى الحمد سر شروع دی بیا دا آیات قالوا لا تأتينا الساعة ولا ولنا ولا وربيا او يا جبا جملة فيه ذكر وفي الملائكة الحمد لله فاتر کی بیا چاہتا يا احمد الله جاعل الملائكة لك علم اجن حل مسنا الى اخره یعنی اللہ تعالی و اللہ تعالی ہم ذرا لیگی او فرشتے و بدی با سلام نوائی او علماء العربیہ جس دا عربی جب یو کلاس نہ پتہ لگی ابقا نو چا جملہ صورت کی فاتحہ دا سلور واڑ تے اشارہ او چا جملہ فعلیہ دے کر کے نور سوار مفتحہ کہ داری شروع پر الحمد قد حال غرا کروا کی ایجاد و رد کے پا و نن ترن اجا سلور کے پا سالی قد حال علی و لم و بار ابقا و رشی من بیانیہ من الجملة الاسمية او الفعلية یعنی دی جملة اسمية او فعلية ذکر نکڑا الحمد لله او احمد اللہ دیسی قسم عبارت ہما او نوی جی جملة سی شوئے الملاحظہ لقوله تعالی والحمد فی الولا والآخر لا طریقے والی غورکڑا الحمد و التسمیح حمد پاول کی تسویہ راشی پر مادین در حمد اپ مادین در چاہ کی حمد پاول کے مباخر کی مناور رعایت اولاً لتناسب بین ہمانیم ادوج در رعایت اللہ مستحب در حمد پر دنیا کی آج پی جندلی کی کلام دار جسر من کمالی ہی کمال دار لانا ويحسنوا ورسيل العباد عباد من نوالي هيد نعمتون دا الله رعاية طب آخرت كي الله مستحق دا حمد بين الحمد والتعالى كي مشاهدة وكان بين الحمد دا الله أو دين دل بكي رعاية نعمتون دا الله التي آل نعمتون لا عين من بعد ولا عظم سمعت ولا خطرت على قلب بشري كي نبا استرقوا لدلي نبا وقولوا لدلي نبا وزرت كي تصور نرشوي وإليه إشارة بقوم تعالى وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين نو دا اول الحمد شو دا دوار قائد واقع دا دوار یعنی اللہ مستحق دا حمد پا دنیا کی آغا جی پی جندل شو پا خود جستر کمال دا اللہ رسی عباد دا نوال دا آپ آخرت کی آغا جی مشاہد واقع دا شکریہ دا اللہ اور دوار شو دا حضور دا اللہ جی دا غی بارک حدیث کے میں ارشاد راغ لے اللہ کو قید واقع دے اب تا دے اوز و شروع رس شارح بحالف تدی عبارت کی تبرک حاصلوں پر اغای اعتراض دا اللہ جی دیر رحم کا ان کے منشر اعتراض وجہ اولا اللہ و آل لیڈی وجہ ثانی مندا نو دا الحمد من بششی وجہ اولا دا فضائل او الفوازل او حمد وجہ ثانی دا نزوارا با جاد ابقا اولا او ایجاد ابقا او قید شیخ و بیابا وجہ ثالثا تناسب مرد قید بشی او آخرتا او د دې سره په دې طریقې سره هم قید کې دې سره وجه کې دا دې شي او اخرت کې علاما یشاهد من کبریائه ویعان من نعمائه دې کبریا و غیرت په وجه ثانی کې اشاره نه وا تسویه تن د وجه ثانی نه بین الحمد و التسویه او ما بین د حمد و التسویه و رعایه تناسب اوله کومه
ادبر رعایت ته تناسب نه په ما باندې درېما کې دنیا مراد ورده په حقیقت مراد راغلي فقط ورده په حقیقت اخرت ثاني ده پر سوال اخرت کو ثاني اخرت نه کڅه بایا هغه کوي نه مته د الله په نعمت عتلا کی پتا سبا نه په دې درېما وجه کې دي او انتهائی درجه عموم را تسویه کول غواړي انتهائی درجه عموم مشمول را تناسب نو په دې وجه ثالث باندې اعتراض په منځ کې اعتراض دار هر کله چې بنا په وجه څه پتا حمد په دنیا او آخرت چې په حدیث کې د دوړو سره حمد علی الکبریا او نعما هم د یو ذکر را نه کړ دوړو ولا انا السنا الی راغلیان کل نه عمل ویلې دا چې په الله تعالی بال شروع نشی فیه پائے کے بنم دا اللہ ناغب اکتری یا کل امر زیبال لغوان دا فیه بی الحمدللہ فہوا اجزا مغب سی ناقصی اجزا دا سوال نو پا دوارو کے حدیث تے نو پا دوارو سوال وجہ والے کے دیشی او پا بل نکا تانی کے دیشی کم وجہ کے دیشی فین قلتا وکشن تعرض حمد تعالی بریا او دا حدیث دا او کی پداره او دا فنا او دا بقا کی بدی او سوال نو فما معنا په حدیث کې راغلی چې څه د معنا دې په بالې نه د ذات کې الا ثانیا ارا غاده کون دا چې زه اړون کې بدوا او سنا دی الله دا بسم الله په خپل امر دی بالا على حمدا چې دا په جامه نه اته الله وی دا غیره پارا بل بسم الله ثانیا بیا په حمدا باندې بل بسم الله ځان له امر دی بالا په خپل وی کول دا ثانیا بیا قال کنا فحمدنا بارويا سنور بلاي هذا قبل ده بارويا حمدا لله اولا وثانيا بنا فوجد ذلك الحمد لله ما صلى الله كل من يدي تسلم رتك الحال معظم لا جوعون كما دعوا مخكم قال او دا عمل مخی الحمدللہ دا پارا عمل کی فمعناہو قصد تعلیم تشی بس الحمدللہ الحمدللہ بس دا ذکر تقرب الیہ فی کل ما یصلح لذلك من الاقوال والاقوال وصرف الاموال اشاره الى اموال العباد قالنا ما سوى التسميه ما سوى او كده حمد خبر شنو ما سوى لا قلت سر دي جواب گباوي او كده تسميه حاصل جواب نه ما سوى التسميه ارغ عنان السماء الافراد ما سوى تخليق خبري ندي كده پك شروع کو عنان السماء الافراد دار بسم الله بواي چه قصد تعظیم ده الله فحاول تفرید تقرب الله تا یعنی ماتن مقصد داره که اصلاحی الحمد و تسلیو اقوال ذریع سری که ده اقوال ذریع سری او کده مقصد ده نو فحاول ناپ ذریع سری جو گرزی ده حمد صرف الاموال قید ده ابتدا نو دا عموم لکه سنگه چه سو قید ده ابتدا ده شکل عموم حالا عنه ده بتفریش پر عایت اللہ تعالی سبحانه او حال کتنا سوال دا کې دې کتنا او څه کې کتنا سنا راغلې کا حال دې ته په لفظ چا راغلې ما وقعه سنا خو دې ته وایي کذالک جواب باندې چې دا کدا عموم څنګه کا څنګه واقع شه دا نو جواب دا نه کنا حال هم ته استعاره بالکنایه کې الا انه قدم کنایه شلکی لأن النفسين متعارضان ظاهرا ينادي تو کہ انتقال ابتداء بالامرين انتقال لشان چاہتا ہوں مقارض الابتداء بالآخرنا سنگا افعال دی کا صرف الاموال کا اقوال دا رہ دا پر اسوال اکی سانا آرہ یا اللہ دا ور سر لازم ہر کل انتقال او کد لازم نملزم تا انتقال دی چانا او کن اقوال یو شو لازم نے چاہتے انتقال اقوال او کے حدیث مبارک واردو نبیا سوا جدا ماتل لرا حالی رچانا چاہتا ہوں بسر کی بسم اللہ و دیتلا بسی حمدی تکین آیا ہوئی بسر کی مجازی تو کن ملزم نلازم تو اور بسی اور جنازی تو کن انتقال نلازم نا چاہتا ہوں کن ندلت انتقال دلازم نمرزم تا کر لینو دیورد اللہ شتینا جواب داستی چپا دے نفسی من کدی معلوم را کتا تعظیم دا اللہ نیت تقرب الیه دی اللہ تفی کل ما بحر رشی دی کتا نیت تقرب پس تعظیمی لری بیان افعالی افعالی کتر پل سی شی اشارت الى انواع العبادات اشارت جاتا ارادہ نعمت دا اللہ تعالی واجہ تبرک کنم دا اللہ تعالی کی دس بلستان او دا حدیث کنا او پا تبرک جوارح او الحمد لله بانی کی دی اللہ بلستان ولی ذہنی حوالے کر پا حدیثیں نو کسی شیرے تا عوضہ ہے را سنگ آخلے یو نمازی کی خم لفظ چاہا اللہ دستانا دبی سلاح پا ذریع کنا بل نمازی کی خم دلازم نجا تکی ملزم درفت تکی نو ظاہران دبی دوارو پا مابین کسی شیرے یو نمن بدا تعارض دسی دسل کو
چې بسم الله چې وا ابتدا کما ابتدا شي اقوال اقوال چې ټول الله ته سو خر په حمد کې به کما خو به کما خاطر کیږي اذا سره خدا غا شعر نو پای کې به ابتدا خال تلازم نه چاته وشو او په حمد کې به کما ابتدا شي اشاره نو په دې کې اشاره په دواړو کې به وي اذا زب اړون کې به دواړو کې نه الله ته دې کې اشاره نه وایي طالبي اپوال اسلامی والی آخد کئی نو پکار دارا چلے بے عراب کے دا جانے با دا طول مخلوق نا حمد کے اندر سی با خلی طولی واقع دا سانا ان کے لیے ان کی حاج دا طول کے رات والی علاجہ لے مقدم آلالا و سقد دا طول تا وائی اندر سبی اڑی ناغا پکیو شی بائی کون دے کے جدے عالمی جدے مستحق دا سانا وقت دے ہوئے اللہ اپنے مستحق دا سانا دے برسل مستحق دا سانا نشتے نوی طالب العلم تا دایو چل خی دایو طریقہ خی چی اے طالب العلم الا مگر انہو قدمت او شریعت دا مقدمہ گرہ تیشے طول و خلقنا بواگر سنا را انن نتے یو اللہ آر زان زاہر علم چی اللہ مستحر دے سنا اللہ مستحر دوارو حدیثینو کی بے اعتبار ظاہر تی شیرے انہ را تی دے پڑیز زکا ابتدا پا یو دا امرے بڑاوڑاں گے خبری نیدی دا توازی تاوی دا ابتدا پیلو آخر سوان دا سخوشو امر بسید الیش سارے من عنا سنا الی متکسر متفاوت سارے من عنا سنا الی تا وقد امکن الجمع ممکن دا جمع زما زیر کدا نا دی کی یو پا جابانی مقام مقام دا خطبی دا خطبی کی یو پا جابانی دا واقع بشی ابتدا بیهی پا غا اول حقیقتا او بلا آخر مختلف لسونا خلے ہوئی لاما سیوا ہو اب دی بلکی با ابتدائی لسونا خلے کوئی نو دی گرے سوال قدم فی الجملہ دا سوال ہے ما خوخ ندے نرسی دے وہ بے نرسی اندر سیف سے غلے او بے میں بلا خبر خوخ اندہ دا کناد انتقال دا دین دیتا و شو دا دین دیتا و شو دیتا نفامل بالکتاب الوارد بتقفال فدیلے کی دی کی رسانا چکے رنمال مناقب علی دا برا غلے وہ شیر غلے سوال دا نتیزا حمدن پجی بھئی سنام پچائیں سنار تا جائے بھی سنار سنگے جی سنا خسط ہوئی الاتیانو ادا یدل علی التعظیم میں اللہ کے مکم ابتدائی الاتیانو او اتیان پاگشے کے بکم ابتدائی بانے کئی ویعاکس والے نکائی نتی تسیستو ایسانا ہم کے کم ہے پیلی کاغا قولی کاغا ہر کے اور تسمیر کے کم ہے نتی عطف دعام شو مجاوانی پر خاص اول نتی آبانا دا جبی تم ہوئی نتی ہم اسوال لدے پر دفش دکدا مقام دا خفیر اور تعارض دا حل کم دیتے والے نکا آئی کہ سبدان ہوئی چی دیکھتے نتی جواب کئی ازویم دانے کرا سرکوما نحوم اللہ کی زدہ کیاو دا اگیا حدیث سیر قویر ہے عطف دعام نے بچامانے پخار عطف دعام پخار سانے بکرے کہ سنا تکر آگی سر چاویر لی کہ سنا دی الحمدو دی جب جبائی زیادہ ایواجی بجبائی کہ سنا مانا کی اللہ مانا کی باہ دلو علت اور کہ حمد مخدیر عطف دعام پخار سلحا اور دے مدارہ جو آنے ما منعقد رب تحقیم لدرام اللہ بارال اللہ حمدو دا فرمائی مددید ریوارو سیزن اس کی لاج رکھتے ہوئے